على رسوله الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم دغورس كده ارمان شهيد نتنشتي بحوالا سندا دغورس وده ارمان دفعاني مرك داغا افسوس ندري ده ارمان دمجلي اغيه هم افسوس ندري كافسوس ندري هذا حشي دي تي ارمان يوفر سوت در مكان ترسي دي ده ده لاس مزدوري كليوا ده ده بخي حركات كليوا ده هل هذا مشكلة رز ده خفل كور او ده كان ده فارة وليوا او كده هاي بوتاي چه ده پشتون وطن ده پارا ده پشتون جغورنه تحریک چه روچت شا ده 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 ذهن مطمئن شا هاگا بودای پشتون کام پخلا راس بانده ولا گوا هاگا وقت که فرمان بام گزار و شا خلق داتا وی چه خیاب ده کرشی خلق مایی چه دنا ده لکی تفتیش وشی خلق وای چې دا څه کیسه په عدالت کې روان شي د پښتنو خبرې دا د عدالت سره نه دي تړلې د پښتنو خبرې د حیا سره نه دي تړلې د پښتنو خبرې د تفشي سره نه دي تړلې هم وژلی به هم وژنو به هم یې پښتون د کوره کړی دی هم د کوره کړو به هم پشتون یه بیزه تکره ده بیزه تکومه هم ده پشتانو کورونه من که کونه هم کردی خرس کردی هم ده ایم خرس ایتنه که کونه کورونه من نوا زهید ده بیرا جو مگه موش پا دی بانگریو چه پشتون ده مرکو پشتون ده دیر وقت پا جنگ کره روان رای پښتون د ډېر وخت نه په منګونه کې عادت دی پښتون په دا باندې نه دی چې څومره د وطن او د غیرت په نامه باندې مړ کړو خو هر کله چې تا د پښتنو د عزت ته ګوتې ولرې د پښتنو عزت دې وچلې په ولا دا ټول پښتنو په زړه کې درته پاتې دی په ولا کړه نه پاتې شي مګر مجداریو چه تا پا وسائلو بانه کبزه کرده دا تا دا پشتنو پا غرورو بانه کبزه کرده دا تا پا پشتنو که خپل ایجنتان دور کرده دی تا دا پشتنو حالا وسائل چه تموسا پا دا پشتون جوان پا که کارو آغیوه دا غرورا دا پشتون راکوس کارو هغه وسایل د خپل لاس کې واخیستل موږ چاینا ته نه وایو د دنیا نورې کمپلیانې ته نه وایو چې تر څو پورې پښتون د خپل واک اختیار تسل شوی نه وي پښتون په خپل خاوره باندې عمل نه وي راغلی پښتون د خپل دا د دې واک جوړ شوی نه وي چې د چا سره مایځي کوي تر هغو پورې د پښتنو وطن ته د وسایلو موږ کولو په حالت سره باندې راځي مگر تاسو ته پته شته چې دې د کوم اجلستان کې دوه ډېر بلون اپرېشنونه وکړل یو رایې نجات وه یو ځل بیرزت وه دا په دې سیمو باندې د پوځ ته بچې مېل ورکوم چې ته صرف کوي په دې کې پنځلس کسه دګټه نه وسایل چې تا هم کړې وي د پنځلس نه د بېګناه خلک پر کړی نه وای بے گناہ خلق کے
وایي چې کمال ډېر کوژ موژ راشي خو غال تاسیق نه ناوځي موږ او ډېرې خبرې به وکړي په اخره خبره دا یې هم کوي دا یو موږ هم پوهیو چې کوم ځای ته به ځو زه ملګری د تاسو ډېر څه نه اخلمه خو دا موږ ورته وایو چې وړانګه او د دې پلار او مور به کیدای شي د دپرسانو وي موږ به ارمان دې ځو ته نه پوره ژوندی یا د ارمان هغه فیصد چې د خپل کور او د کان دپاره یې لرل هغې ته هم کیدای شي یو قسم نه ور ورسو خو دا موږ ورته وایو چې په دغه خلک باندې به وخت راځي او د ستا زړه به پرې سوړوو انشاءالله تعالی نو نن دغه سید هغه مزاحمتي شی چې پکار دی تصویرانه م خلاصي ځای چې تر اوسه پورې پیټیم پرې راروان دی موږ که په دې وطن کې اوسېږو په دې وطن کې موږ د غلامۍ په حیثیت باندې یو په دې وطن کې که موږ ژوند کوو چې څرنګه دای غواړي په هغه قسم را باندې کوي موږ یې په دې کې نه یو چې د تا سره به خبرې کوو دا صفه وایم چې اوس به مې مجبوري وي که دا مجبوري مې پرې راشوله په قسم په خدای چې په زړونه کنه د غلاف نه وساتمه چې چیرته به خبره نه ځي خو چیرته لاړه د ټولو په مخه شه